मुश्किल हो या आसानी, दिल में हमने है ठानी, इनको रोशन करना है, खुशियों से दामन भरना है। Bismillah ar-Rahman ar-Rahim ji grana uridun kutun ko zem sas aur sas margare aptab khan aur taso gore malakan tv qadarmand do raghali ma government hospital ta dargeta ta kam che tahsil headquarter hospital li zung pa de mashrik ki che kam di da health wala sara da awamo yo masla raghali da ha masla che kam di da polio da vaccine pa hawale sara da no doctor saheb sar khabare ko doctor saheb assalam alaikum wa alaikum salam ڈاکٹر صاحب ادی ملاکن ٹی وی کو تون کو سر خپل پی جنگلو کے مختصر زمانوم ڈاکٹر جاوید خان دے بائی پروفیشن پیڈیاٹک سرجن یم او درگاہ ہسپتال کے ایز ا ڈپٹی میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈی ایم ایس زیموری زما پسر دا ڈاکٹر صاحب دا سا ورو پدی مشورہ کی چکم دا مسائل را روان دی پولیو ویکسین دا وجہ ہر یو کس چکم دی دی اختلافات دی دی پ حوالہ مند کو تون کو سر لگی خبریو کے دا پولیو حوالے سر بزو دودری چکم امپورٹنٹ خبری دیا بزو دے دے عوام سر شیئر کم اولنے دا خبر دا چھ دا پولیو ویکسین زمونگا چھ سمرم انٹرنیشنل ڈونرز دی اغم بڑا چڑا کے پدیشی کی انوالو دی زمونگا ہیلتھ چھ دے اغو ہم پدی کے دیر پورا پا انتزیزم سر انوالو دے زمونگا چھ کم ڈاکٹر حضرات دی اغم دیر پا انتزیزم سر انوالو دی پدی کی اور ددین علاوہ چکم زنگا پیرامیڈیکل اسٹاف تھے ویکسینیٹر دی اور ایون پر ڈاؤن سطح مانے چکم ایون زبا کلاس فور یاد کم دا کلاس فور سطح پوری پدی بیمارے پہ ایریڈیکیشن کی داخل ٹیم ورک انوالو دی ہو انفارچونیٹلی ددی ٹیم ورک باوجود زموں گا خیبر پختونخوا بالخصوص اور ایز ملک پاکستان خبر رکھوں پاکی بالعموم دا بیماری ختم نہ شوا ددی ریزن سدے ولی دا نیو کیسز منتا ہر کال پا مختلف صوبوں کی رپورٹ کی گئی تاکہ سو وجوہات تھی نو سو وجوہات خو بزو تاثر پہ ڈیٹیل سر ڈسکس کا مزاکا چھے دا بیماری انٹرنیشنلی زمونگ دا ملک دا پارا زمونگ پا دامن مانی او بدنما داغ دے او سمر پوری جدا بدنما داغ زمونگ پا دامنی نو مونگا انٹرنیشنلی یو خم ملک نتصور کی گئی پدی کی اولنے بنیادی کم خبر چھے دا چپا کمی کی منگتا دا نیو کیسز رپورٹ کی گی پاگی کی لیک آف انٹرسٹ آف دا ہیلتھ امپلائیز دے میو ریزن دا ہم کی دیشی ویم دا ریزن ہم کی دیشی چی دا کم ویکسین دا کم زی کی جوڑی گی او اینڈ یوزر تر رسی دی تونگا کول چینج وائیو دا کول چینج می بی چی دے دا مینٹین نہ دے او درے ما خبر دا دا چی دا کم ویکسینیٹر ڈور تا لڑ شی او دا غی دا غریب مور خور او زمگا چی کمی خوائن دی دی دا غو دروازہ وہی اغول د ماشوم رو باسی او اغو ته چکم دوای په کم مقدار ضرورت ته په کم انګل معنی هغه امپیول نیول دی هغه ضرورت ته هغه پراپرلی ونیش زبا اوس لالق په وضاحت سره د درې خبرې کوم کولد چین کولد چین په ساده پښتو کې وایو چې د دې د پر د ټمپریچر یو خاص ټمپریچر ضرورت او هغه ټمپریچر دی دوای ته ملاو نشو لہذا د دې دوای هغه اثر ختم شو او دا دوی اینڈ یوزر دلالو اینڈ یوزر چې دی هغه استعمال هم کړو خو چون کې هغه ته هغه فائدہ وانه غیس یہ خدا دے چھ ما کولڈ چین مینٹین نہ کو ویم دا دوائی اینڈ یوزر تو عمر سے دا خو زما بدقسمتی زما دا ملک المیہ دا دا چھ دا گے ویکسینیٹر دا دوائی دا گے اینڈ یوزر تا استعمال نہ کرا ہے مسئلہ پا کم اینڈ مانے دا یا خدا کولڈ چین پراپرلی مینٹین نہ دے یا دا ویکسینیٹر اینڈ یوزر لزیو والتے ویکسین نہ کئی ٹھیک شو یا ڈوزس کی مسئلہ دا زما دا خبرو مقصد دا دے چھ مونگ تا ہر کال نیو کیسز ولی رپورٹ کی دا دی نیو کیس دا رپورٹنگ دا وجنا انٹرنیشنلی زما ملک بدنامے طرف تا روان دے زوس دا ریکویسٹ کوما خپل ویکسینیٹر تم دا ریکویسٹ کوما ز خپل ڈاکٹر تم دا ریکویسٹ کوما ز چ پکول چینج مانے دا چا ڈیوٹی لگی دلی دا اغه تم دا ریکویسٹ کوم چ خدا را دا شی سیریسلی والے چ ہر کال مون ته نیو نیو کیسز نہ رپورٹ کیگی او انٹرنیشنلی زم گا ڈیفیمیشن نہ کیگی انٹرنیشنلی خو زم گا یو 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 ایمیج ایز ا نیشن مون گا خپل ځان څنګه پریزنٹ کو نو زما دا خبرو بنیادی مقصد هم دا دے چې دا اینڈ یوزر چې ویکسینیٹر دے کور ته لاړو او دی پیشنٹ
دا سائلنٹ ریفیوزل خبر زکم چې دی پیشنٹ دی ویکسینیټ ته تر وی چې زما د ماشوم په غوته باندې ته بلیک مارکینګ وکا او کنسیډر از چې اټ از بین ویکسینیټډ او زما په ډور باندې ماته ساين وکا چې او دا کور ویکسینیټډ شوی دی او انټرن نه ماشوم ویکسینیټډ شوی او نه هغه کور کې چې کوم ماشومان دي هغه د دې د ظالم بیمارۍ نه هغه محفوظي. نو ایز اے هول زه یو چونکی د پیډیاټک سره ریلیټډ ډاکټر یم، پیډیاټک ایشوز زه ایڈریس کوم. نو زما دا یو کائنډ ریکویسټ دی زما هیلتھ کمیونټی ته، زما د هیلتھ کمیونټی سره ریلیټډ څومره خلک دی، زه ایون سیکیورټی ګارډ هم په دې ایشو کې هغه هم زه یو سټیک هولډر ګڼم، هغه هم ریسپانسیبل دی چې زما ویکسینیټر له هغه تحفظ ورکی، څوک ریفیوزل کوي هغه کیسز چې دی هغه هائی اپس ته هغه رپورٹ کی، او چې کوم سائلنٹ ریفیوزل دی دا اوائڈ کی. سائلنٹ ریفیوزل بار بار زو دا سٹریس ور کوم دا د دې قوم سره دوکه ده، دا د دې عوام سره دوکه ده، دا په دې ماشومانو باندې ظلم دی، دا په دې میندو باندې ظلم دی، دا مونږه هینډیکیپ ماشومان خپل قوم لا خپل سوسایټي لا ورکو. لہذا سائلنٹ ریفیوزل دی اډوایس ریګریټډ شي دا بالکل نه. کولڈ چین دی پراپرلی مینټین شي، د پولیو چې کوم دوه ساسکي دی 45 اینګلز باندې دی هغه دی پراپرلی وشي. ان شاء الله زما د الله نه دا امید دی چې دا کم وبا ده، دا کم بیماری ده د پولیو په شکل باندې، ان شاء الله دا به د دې ملک نه وځي. زما دا ملک خسته ملک دی، زما دا ملک ګلی ګلزار ملک دی، دا به ان شاء الله پولیو فری پاکستانی، او دا خواب به ان شاء الله مونږ په خپل ژوندانه نو، دا خواب به ان شاء الله مونږ پر روان کال نو. زموږ د ملک نه به د پولیو دا بیماری چې ده دا به د همیش ته پر ختمیږي. زموږ چې کم انټرنیشنل یو ویلیو ده، زموږ چې انټرنیشنل کم یو عزت دی حیثیت دی، دا به ان شاء الله برقرار پاتې کیږي. او زه ټول سټیک ہولڈر ته ریکویسٹ کوم، زه ته التجا کوم چې خدا را د دې ظالمې د دې خطرناکې بیماری خلاف یو موټی شي چې دا بیماری د دې ملک نه ختم شي، او زما دا کوم ګلونو ماشومان چې دي دا د ګل پشان خسته او روخانه ښکاري. یو جهان مننه. ډیره مهرباني قدرمندو، دا او ډاکټر جاوید صاحب. او د ډاکټر جاوید صاحب تاسو خبرې واورئ د پولیو حوالی سره، نو اجازه تر نه غواړم چېرته چې هم یې حاده او بادو صاحب الله پامان.